السلام علیکم ګرانو کتونکو، جعفر شاه درویش چې ماپور نوهار ډاګونو ته راغلی یم دلته کې چې دی، نو دا مکرم اهون زلمی پښتو ادبي جرګې چې کوم سرپرستیاله دی محمد راشد اقبال صاحب، دا هغوی سره موجود یو. دوی سره په کور کې داسې قسمه ایټمې دي چې تاسو وګورئ نو وایې به چې دا کور دی او که نه دا چرته کې هغه میوزیم دی او ساری قدیمه ده. نو ایټمې خو ډېرې دي، دا به تاسو ته یو خو کوشش به کوو، دوی سره به خبرې اترې هم کوو او تاسو ته به دا یو ایټم رالو. ډېر پخواني سیزونه دي پکې، دا چې تاسو وګورئ نو حیران به هم شي، ځکه چې لکه سوچو کې کلونو مخکې زمونږ نیکونو ته به هم نوی یاد چې کوم دا غیا نه به کومې سب سپلی دي، پڼی دي، هر څه شی دی، کیړی دي، هر څه شی چې دی دا تاسو وینئ. نو دا کلونو مخکې دا پیزار دا دغه دربونه به جوړېده، دغه یو قسم ته پخوانی ډیزاینو. دا وګورئ دا میچن ده، په دې باندې به خلکو غنم اوړه کول. راشد اقبال صاحب سره خبرې اترې کوو. استاد جی څنګه یې؟ وخت سات ښه تېرېږي، خیر دی، شکر دی. دا تاسو ماشاءالله ډېرې زیاتې ایټمې را جمع کړي دي، حیران ورته خوم شوم. او غوښتل مې چې ملګرو سره شریک کړم، یو به راته وایي لږ تیزې خبرې به کړي. ښه جی، دا چې کوم دی دا د عرق لوټکیر دي، چې دا چې اوبه راتلي دا زمونږ د عرق لوټکیر. دا ما کور جوړ کړی د خټو، یو مې جمعه جوړ کړی وم، بیا پروفیسر سلما شاهین نه پښتو اکیډمي والی له دا چې کوم دی دي ته به ګرګوي ګرګې دا پر غاښونه چې پینا مې سمپل جوړ کړو دا به بوزی دی، دا کټ دی، دا چج دی، دا مصالره مصالې داسې دغې دا چې کوم دی دا پکې لانټین دی، دا دغه دی دالان دی دا واټره دا دی خوا چې کوم دی دا د دې هغه لوګي چې پیزي دالان دا غواله دا پکې ګرګړې دی، داسې ګرګړې دی کوي. دا د کلي یو کور هغه ډیزاین جوړ کړی دی، وګورئ دا پاڼې دي، دا ښځه پینا سه، دا دوه کمرې دي، بوډۍ ښځه، دا منګې دی، دا ګړونج دی، دلته به ګړونج وي، دا دالان دی، دا صحن دی، دا بوټي دي، دا خور دی، دا تنور دی، ایټمې ډېرې دي، غټ غټ به پکې ګرځو. چرچوبه را ټټې به هم وته وي، ټټې هم ویلې شي، چرچوبه هم وته ویلې شي. نن سبا ورته څوک باتروم وایي، څوک ورته افسرخانه وایي. دې خوا دې سامان باندې موږ غټ غټ وګرځو، دا دې سره وړي، دا کټ وایي، په دې دا دې کټ وایي کې به دغه دې ته څه وایي، دا منداړو به پکې تورا تو کولو، په دې کې به کچ به دې وسته شملې به کولې پخوانو خلکو. او دا پیزار خو تاسو کتو داسې لږ لږ غټ غټ، تاسو ته خیمه سامانونه ډېر دي، پخوانی پیسی دي، دا سورې پیسی دي، درې پیسی دي، شپږ پیسی دي، اتانې دولس انې روپۍ دا سورې پیسې. وګورئ ملګرو، دا چرته زمونږه هغه چا خبره چې غورنی کنه به مخکې دا تېرې شوي یا نو دا مونږ دې کې ولي ده دا چې کوم ده دام ده لکه دا ټولې پاکستانی ټول زړې پیسی دي. دا ببو زراتو خای دوم رغت ببو زدا کلنې دي، کم دې دام د نکیانو د وخت دی، د ملمنو ته وانه سو کال مخ کې وي، دا تقریبا د یو نیم سو کال وي، یو نیم سو کال دا ببو زدا خای دوم رغت دا قران شریف ته دا د دونی مو سو کال وي، دونی مو سو کال دا قران مجید دی. خون بابا چې شاعر مو ما په جرګه جوړ کړه، ما په جرګه جوړ کړي مکرم اخون زرمی پښتو ادبی او ثقافتي جرګه، دا غي یو وخت قران مجید دی، دا غي یو وخت قران شریف ته دونی مسوکال دونی مسوکال دو صدې په دې قران مجید تیرې شوې دي. او سیلابونه خوم داسې دو درې ځلې پیراغلي دي، څلور پیری سیلاب راغلي، 29 کې راغلي، 77 کې راغلي، 2010 کې راغلي او په 22 کې راغلي. دا نور خو
خال خالی کان میں او دا سرخے دے خپل کوینہ را لرکڑی دا سرخے دا پخوانی دا جھلٹرا دی تا بکرم وئی بوکم وتا وئی ا بوکم وتا وئی دا کھٹ تے پخوانی کھٹ ڈیزائن دے ہاں ہا دا چھ کم دی دا بکاجو خان کی جوڑی دا دا کالوہان کٹوری چھ دی دا مشہور دا لرگیری ہاں من کرا خانہ کم وغم سیلاب دا کو دے بانی وڑ دا کھئی او دا وګوره ډیره پخوانی بیټری سو کال مخکې به دا تیره شوي دام تقریبا سو د دیم ډیر وخت شو او یا بیا کار وخت دا ها جړه بیټری ها او دا وګوره ملګرو دا سبل سو دا چې کوم دی دا دی کې بیر کو بم واچولی او لغه به پکې ورکو دا خوشبو لغه نه ها سن میرے اور به چټه بل کو ها دا ایت چلو مدي دا گرباتے بھی گرباتے گرباتو ولا ختم نہیں کی صحیح دا تماچا وا پخوانی ہاں دا پلار دا وقت نے دا کاش تو سرا ہاں دا دلرگی جوڑ قدرتی دا غدیر اس دا سو کپے دا خود دلرگی جوڑ دا قدرتی قدرتی جوڑ دا ہاں دا چری دا دا پلار دا وقت میں دا کہانی ہی یا کوت مرجان او دا ٹھول دی کہانی کہانی دا دا سایہ دا غدی دی کہ بے بنا مو والا صحیح اولڈر شو ائی تا بہ اولڈر وکنا ہاں دا ڈیور اوال دا پخوانی ڈیور اتو خایا اگا ٹائم کی بجلی نہ وکنا دا شیر اوچت کا دا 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 پخوانی ڈیو ودا یو خدا وا دا نہ نہ دا وا دا پخوانی ڈیو ودا خاور ہاں بیا چھ کم نے بیا دا وا دیتا روح بی گل اونتے و دے شیشی اگا تے مات چھ وے ہاں دام دار لگا وا بیا دی پچھ چھ کم دے دا لانچینو ہاں لانچینم دے پخوانی چکم دا ٹیپ دور حسنو ظلمو تبنی یاد دا ٹیپ تے دا کیسے تے گورے دا جڑی کیسے تے دا سارا ٹوڑ دام پرتی ہاں دا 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 وخت کم دې ټیکادارو میرویس خان ټیکادار تر دا هغه ډېر پخوانی کاغذونه دا سو کال مخکې دي دا تقریبا سو شپېته ویا کال وړاندې دا ته پانه را پدې به کپڑے با دا ور ملګرو پخوا هم ماشینان نو خلکو بچ کپڑے وینځل نو پدې باندې با ټپولې به دا دا ما دا وخت پیالې را د ګل کوالي دې لور مرو ما د دې ما شو مې مرو زمونږ دا استاد جی کشری مہر مہاراج ہاں ددی عمر او چدا پیالے و بدی کی بدی چیس کلی او دبا کمیس میں ہاں ددی پاچ پروت دا دما کمیس کی ہاں ورکوالی ورکوالی دا غنا خی دی جی راشد استاد بوڑا شوگیر سپین شوا خو غنا خی زان سر ساتلی دا گور مون چ ما شومان بدی تختے باندے و مون پس کول کلی گل کول میٹی بمو پیولا گولا دا میٹی ددی کی میٹی پر سرا ہاں دا کلام دے کدی باندې به موږ لیکلو په دا تختیر دا کلم دی میټی بم په واده دا اگر دا می د مشر ورور کمیس ته دا وګوره ملګرو سو کال مخ کې چې راشد استاد ماشاءالله اوس محمد جاوید اقبال بوډا دی خدا وګوره دا د دې ورور د مشر دار او د اهلو نو هغه ټیم کې چې کم مهنت پدې شوی د ګوتو کار دا وګوره دا اوس الله دی وبخي نو هغه خلق چې خوري دي خدا غي د لاس او کار دا دي ته به دا پرون شوی دي دا استاد جی دا تور او دا زړه سيزونه د دی باندې دا شل چې کم دی دا شل لري ته نظام وي شلم وي ها دا تور دا د مکرم خپل بابا را او دا شلم دی ها په خواله کا ټوپه کې تماچې نه وي په دې تورو بجنګونو دا سيزونه چې کم دی دا شو او دې سره ډیر زیات ایټم دي کتون کو کومونګه یو یو راخلو کنه نو کې دې شي چې د ګرمۍ نه ما هم شي خدای ایټم برا ختم نه شي زګه راشد استاد ته حیران شم چې دا د چم روډي چرته نه جمع کړی چرته نه استاد جی د څنګه تا دا دومره سره جمع کړی دي د وخت ټول د نیکانو ورنیک لمور نن سبا خلق دنیا نیکو غاډو کې مخرسي او تا چې دینه دا قیمتي اوس پنې چې کم کچره آثار اکادمی والا د پتو لګیدنه په مینه ته بدرنه دا سيزونه غواړي ځکه چې دا ډیر پخوانی دي صدې پتیری شي وي دي او تازان سر سنبال ساتلې دي دا تور چې دا وګوره مرګرو زما مول چې کماله په دې وبخي ها دا ریم دان سره یې خونیا مشوا ما می بلا ټول ریخي دي دا من سره دي ها
رحمان بابا نہ مانو بالکل راشد استاد ډیر میناناک سړی دی خو د پښتو کلچر سره هم ډیره مینه لري د پښتو جب د بار ډیر خلې زلې کوي کوشش کوي چې دغه پښتو جب په پرایویټ سکولونو کې په سرکاري سکولونو کې دا عام شي یو دغه شاعران په دنیا پاتې دي چې دی پښتو ادبي جرګې په خپلو خرچو باندې چلی د څه لپاره چې پښتو ژبه خپله مور ګڼي او کوشش یې دا وي چې یاره دا راتلونکي نسل چې کم په انګلیش کې دا ګډ وټی کې وي چې د دې په ځای باندې دی خپله پښتو زده کی او پښتو ژبه په خپلو کې لیکل زده کی ویل زده کی زمون مرګری چې کوم دی ز محمد راشد اقبال نو شیروی سرپرست اعلی او صدر انجینیر ذاکر اختر صاحب دی صحیح او نائب صدر چې کوم دی را سره عارف صدیقی او جرنل سیکرټری چې کوم دی فقیر ګل امیر صاحب دی چې هغه دی پښتو په دې سکولونو باندې ګرځي زم ګرځم چې موږ پښتو دی عام شي صحیح او هغه خپل ځان ډیر محنت کوي اوس راغلی او تاسو هم راغلی وای صحیح نو بس هغه ما هغه استاد دی اوس چې کوم دا ټیک ټاک دی دا سوشل میډیا ډیر کچه شاعران پکې روغو تاسو په نوم باندې او دا سې کچه شاه زلمی په ګراله چې هغه پښتو د بغنو مې شرمول سوې یو یار دا خو نه زه شاعران ګڼم او نه شاعران دي ها دا خو د یو بل هغه خو رحمان بابا چې کوم دی هغه څومره خپل وینار هغه پسې ګډې وډې وای دا هغه شیر نه مولټه کی دا سې مانم خلکو پټ کړی دي ها نو خو خپل خپل شاعران شتي په دنیا باندې خو قابل شتي صحیح چې هغه ډېر ښکلې لیکوال دي اوس هم شته او دا یو نیم خلک او نه د ټیک ټاک نه څه جوړېږي نه د دغه نه جوړېږي نو زموږ معاشره ډېره زیاته په دغه او که زنانه دي که سړي دي که هر سړي دا ټول په یو دغه باندې خلک وایي عمران خان نه دی خو نواز شریف نه دی خو لنکی نه دی خو مونږ خپله ښه نیو مونږ خپله ښه خپله چې ځان بالکل جی مخ پلا جزان سیټ کو نو ار سخری صحیح دا ګورم باندې بل لا پاک سره هم صحیح نو بس بالکل جی ها کتون کو تاسو کت پدی کی ډیر پخوانی سیزونه دي چې کم زمون نه هم مشران دي د دینه مونږ ته دای برته غشته پکار دي چې مونږ خوم داسې سکردار بریدو چې هغه راتلون کې نسل ته پیغام وی پکې هغه راتلون کې نسل دا غینه سپیدا واهلی دا نه چې مونږ په ټیک ټاک باندې داسې ګډاګانې وکړو چې زمونږ کم راتلونکي نسل دی نو هغه بیا د هغې نه عبرت لي هم هغه سټایلونه کوي نو په کار داسې نه ده ته هر شی استعمال په صحیح طریقه په کار دی او دا ډیر قیمتي سیزونه دي ډیر داسې کم عمره ماشومان به وي چې هغې دا سیزونه به نه پیژني ای به دا چتنی لیدلی او شکر الحمدلله چې زمونږ پښتو ادب کې داسې خلک شته چې هغه اوس خوم خپل پخوانی چې کوم کلچر دی ژوندۍ ساتلې دا د مور د وخت دا پیته به پی وی وی دا پی وی برچ کې پی وی شو بوکرش وا صحیح دا سجونه چې کوم دی وسنه جنې کې خدا نه مړ صحیح ای خو غیر بینډ مو غردول هغه پونی مو غردول صحیح جنې کو د الکانو سټایل نه شروع کول الکانو د خپل الکان چې دی پرنګ کې په سر کې رنگونه اچي او قسم قسم بوتي کوي چا دونه دونه وخته صحیح اسی ګيري پورې خنداګان شي وختو پورې مشوي صحیح او سنیانو ته الله پاک د نیکې دایتو کې چې دیم دا پرنس او دا پلان کې ډیزاینونه پکې لا وکړي صحیح نو دا نی په کار لکه ګيري پورې ډېر خنداګان دا وو شو نو اسی لکه دا لغه چې کوم دی دا هغه لغه پیوی صحیح دا یو خدا کونتی دی د نیکيان د وخت چې کوم دی دا د نړۍ کوم ته دی صحیح او دا ساتک ته د نیکو د وخت ساتک څنګه خواني ملګرو سيزونه ډیر دي خو کچاري مونږه لګیا شو نو زما چې څنګه مې ته سر کوي دا تر ما هم پورې هم دار ستا ستنو شو شو کولې او یقینا تاسو باندې ویډیو خو خشي ویډیو معلوماتي ویډیو دا سيزونه دی ډیر په مهنت باندې او ډیر په ګران را جمع کړی دي
اس خوم دی سره په دغه الماره کې دار سپراته و دای چې را کوزول پس دی کالین باندې کې خوم پکې ګنټو لګیدا نه چې کوم له دام د او یا چې او کالو له وخت دام ځړا نه ده باندې سه مروډي باندې چتران نه او یو بده ته دې کې یو روبایو یې ما ها وای سر تور خې د یو بل تاج په سر مګ دا په سپوټ کې باندې نوم د سادر مګ دا دا متل دی پردی کټ د نیمې شپې وي پردی کټ کې دا ستوګنې بستر مګ دا ډېر چې یو کار سم په واده نه شي کولی نیټې بل سره ماښام او سهار مګ دا صحیح رب سختیان دي سخاوت له پیدا کړي قدمونه د شومانو په در مګ دا صحیح چې نن ستا سبا د بل وي مکرمه داسې یار باندې نامه د دلبر مګ دا صحیح ډېر ښه ډېره مننه راشد استاد ملګرو یقینا ستاسو به زموږ د نن ویډیو خوښ شوي ډېر سیزونه پکې داسې وو ډېر معلوماتي سیزونه چې هغه مونږ خوم نه ولیدلی نن مو ولیده دا راشد استاد د نیکه د وخت پټکی دی ماشاءالله درانه پښتانه تیر شوي دي نو کیسه رانه ډېر اوږده شو ملګرو یقینا ستاسو به زموږ د نن ویډیو خوښ شوي یا او چې چېرته مې الله مو خصه ده صرف دوه خبرې به د دې د ملګري نه والو چې څنګه راشد استاد پاک له څه وایي راشد استاد پاک له خو به زه دا ووایم چې د ده د کمره کچرې موږ وګورو نو بالکل د عجایبګر نه کمه نه ده او داسې قسم عجیبه عجیبه سیزونه یا عجیبه عجیبه نایاب سامانونه یې موږ ته وښوده چې ستاسو په وړاندې وو هر څه نن نه په زرګونه کاله پخواني بوتان یا سکې یا داسې قسمه بل کد د ټیلنټ وګورو غانا یو کور جوړ کړی دی په هغه کور کې کاټ بالکل د پښتون د کلتور او د ثقافت مکمل حکاسي په دغه یو کور کې شوې ده صحیح لکه بابوز یا چج شو دغه شانتې د اوبو د راخېجونو بوکا کولر یا نور غواګانې هم پکې ولاړې دي ګرګي ګرګي نوم موږ په پیل ځل واورېدو او د ده ورسره ډېره واسطه راغلي ده جوړ کړی هم دی دا د هغه ګرګي ساینسدان دی نو یقینا ډیر یو نایاب سرمایه ده بذات خود راشد اقبال استاد هم چې کوم دی زمنګ د پاره وازیمه هستی ده او یو نایاب انسان دی ځکه نایاب نایاب سامانونه چې کوم دی د راغون کړی دي د ډیر مننه کو دا خنجر کچری تاسو ګورئ دا وګورئ خنجر نوم به تاسو اورېدلې ډیر ملګری دي وګوره د سرمنې په کاش کې بند خنجر نن تاسو ولیدو د راشد اقبال استاد د برکته نو دا غشان دی نور هم ډیر نایاب نایاب سامانونه سره موجود دي کوم ملګری دا سامانونه قتل غواړي ګانه نو ستاسو کانټیکټ نمبر شته زر دما خو نمبر شته خو دا بیا ودی راځي او دا کانټیکټ نمبر دی ملګرو او راشد اقبال سه خو اکثر په منډو وی आवाज دی زه خو یوازې ما او شل مسلې دی خو بیا خوم دی زمونږ د پاره ټایم وباسي ډیره مننه کوم د راشد صاحب او احمد صافی صاحب او انشاءالله چې زندگی وي نو دغه مکرم اخون جرګه ده دغه تاسو وکتو د دې دغه به موږ تاسو ته شاعران وخت تر وخته به کوشش کوو چې تاسو ته را مخامخ کړو دا د حاجی محمد عمر صاحب چې کوم دی دا هغه تیز لوم حاجی نه راوړ او حاجی محمد عمر صاحب دا ګوجی دی باندې کلی میری دا د حج نه حاجی محمد عمر صاحب ما نه کو دا مور پلان می دا دی نه کو دا ګوجی اونتی دی دا د حج نه ال تن رو 1930 کې دا چې کوم دی دا منګوټی دام زاړی دی صحیح دا چانک چې کوم دی دا لغه کنډول دا جوړ دی ها دا سیزونه مزار دي سپنی ملګرو بس راشد صاحب ټول کور چې دین وغا د اثار اکاډمی نه کم نه دی ار یو شی پکې زمانہ مشر دی نو یقینا تاسو باندې ویډیو خوښ شوی وي مخ کې نور ملګرو سره هم شیر کې او په دې سره مونږ ترا کې اجازه چې چرته مې خا د او باد بریالیو سه د لوی الله پامان